Haji, in the name of Allah, the most powerful, merciful, and destructive and everlasting, I welcome you all in the prestigious gathering Bacha Khan Week. Tol Ragali Khagali, the Pukhtun Chisum Rahum Padaga Sima, Padaga Narekide, the Ho Gardo, Yawazine Sharik Kor, Charta Chizamanga, Soch Fikr Au Ehsas Azadwi, Charta Chimanga, the Watan Dardidili Mahamuna, Padir Khadawal Bandis and the Kawaleshu, Bacha Khan Markasta, Chisum Rahum, Zuanan, Masharan, پیغلی مرمنی راغلی دی په خیر راغلی هر کله راشی او بیا بیا راشی زمنګا بچا خان ویک د پورا هفته پورا اونۍ منګ راسه لګیاو چې د دې خاوري کم هم احساسات دی دلته څه شوی دی زمنګا کلتور زمنګا تاریخ زمنګا معاش زمنګا سیاست چې هغه په سنه سره ډول باندې راجوندې کو او زما په خیال ګاندی جی ته چاوي چې منګ پتا سوډر زیات مینو نو موږ څه ښېګړه تاسره وکړو جایداد بنګلې ګاډي ګاندی جی ورته وی چې کما سره تاسو ښه کول غواړئ زما دا فکر چې دی دا دوامدار وساتئ دا مخکې بوزئ زه دا په دعوې سره وایم چې د باچا خان بابا روح ته که د ټولو نه لویه پرزونه چېرته کیدای شي نو هغه په دې شکل کې چې موږ راټول شو او خپل د پښتون وطن قصې وکړو یو بل ته خپل داستانونه ویو زمونږ هغه جړېدلې وینې وینې ماښامي هغه د یو بل سره مونږه د هغې ذکر وکړو او هغه تسلسل دلته زه نن وینمه په دغه پوره اونۍ کې جلسې وشوې سیمینارې وشوې بیا د متبادل نوي نصاب اړتیا څه ده په هغې باندې خبرې وشوې پښتون سټوډنټ فیډریشن او نور طلبه تنظیمونه د دغې په اړه باندې یو بشپړ بحث وشو او دغسې په قامي تحریک کې د میرمنو برخه کم چې د باچا خان بابا او دغه د فکر خاصه وه چې هغو ښځه چې ده نو هغه د هغې هیومن ایجنسي هغو ګڼله هغه یې ابجکټ نه ګڼو هغه تسلسل هم دلته وشو بیا نورې جلسې بیا نن چې کومه اخري یا د پای تیږه موږ ږدو دا د امن مشاعره ده دا د امن سندره ده او چرته چې ساز نه وي سندره نه وي هلته کې هیڅ د ژوند خبره نه وي نو مخکې له دې نه چې موږ مخکې لاړ شو خپله دغه غونډه مخکې بوزو څومره چې دلته زمونږ مشران راغلي دي که زه د یو یو نوم اخلمه نو دا به ګرانه شي زما دپاره د دې وطن ریښتونی مبارز هر مشر هر کشر هر پیغله هره میرمنه ډیره زیاته محترمه ده ټولو ته یو ځل بیا په باچا خان مرکز کې په پښتنه مینه باندې په خیر راغلی او هرکلی زمونږ چې څومره منتظمین دي د هغو هم ډیره زیاته مننه کومه ایمل ولی خان صاحب به باید څو شیبو کې مونږه جاین کې داسې مونږه فکر کوو هغو به هم بیا خبره کوي خو مخکې له دې نه چې مونږ خپل دغه خپرونې ته تسلسل ورکو زمونږ همیشه شروع د قامي ترانې نه کیږي او قامي ترانه به یو قامي سندرغاړی وایي چې د ګلزار علم استاد نه پس که چا د پښتنو سندره ډیره ښکلې ویلې ده او هغه یې اون کړې ده هغه یې خپله کړې ده نو هغه زمونږ دغه ګل ګل سندرغاړی چې د ثوابۍ د خاورې زیږون لري ښاغلي راشد خان ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او د قامي ترانې نه زمونږ دغه خپرونه شروع کړي ډیر محترم راشد خان صاحب بس دا چې افغان انسان دی